السلام عليكم إبرار خاني ماس سلامنا قبل منظور كي تورونا داوا خو زجري والاري ما بيا بيو بالباخ كي سيدا دا دو كاتو باخ دي ودا من سيدا نانان دا تا دا دي ويديو كي خيم سيدا دا راسر و غوري نو ما شاء الله دير خشتا خولي مزيدار سوري چې دې کړې دي اورې تاسو کتی شي مخامخ هر بوټي چې دې خپل خپل سوري خی نو هر بوټي چې دې سوري جوړ کړې دي کښته خپل مزیدار او سره سره چې دې تاسو ته دې پانو ته وګورې بوټي ته وګورې سوري ته وګورې او پټي ته وګورې ماشاءالله څومره ښکلي وتاړولې دي مزیدار ګوره په دې طرف باندې ماشاءالله د امونو د لوکاټو باغونه دي پیښ وي مزارې خلکو کرلي زمینداران تاسو کتی شي ګورئ دا نومره ښایسته وه په کې لږي ماشاءالله که نه چې زه به تاسو ته سو ویم یو خو په کې سور دی او یو خو په کې چې هوا لږي نو ډېر ښکلي موسم دی په کې او اصل کې موسم هم چې دی یخ دی نو دې موسم کې اوس نور ډېر خوږ لږي په وجود باندې زیات کر په ګرمۍ کې چې دی بیا تاسو سوجي کې نو دې سور ته کینې نو بیا ډېر ښه لګي پیښ وي اوس وخت کې خو چې دی نور ډېر ښه لګي په وجود باندې ځکه چې نور اوس وخت کې په وجود ځکه ښه لګي چې یخو دی پیښ وي دا وخت چې دی دا باغ دی دا مې تاسو ته وښودو دا وګورئ ماشاءالله